شنو ولا انا ذاك راه تخطي دالي كلا زخو لا دا دو نو وقت لايف نيم راغلي نظم ما تخو خپل قصا یاد ای کنه ډیر وخت بعد تاس ما پنیشمنت نو کړه په ما دې زما د پنیشمنت نه تخته دل شي نستایږي از د تا د پنیشمنت نه نیم تخته دل تا ویدی زده تا نه تختم یا جنې زبد د دینه کو نه تختم لا بلا مال خدای پاک دومره زور را کړه زما لا بلا د الکان نه تختم ما خرابې لا کار نه و تخته کړه یا غا کاشي ویډیو دی پاریو کی ګرځي ګره څنګه دی خایم سور دې برابر د څنګه بل میړه ګوټه دی و نه کاتو مړه میړه باندې څه کوي مجګه دی زنده‌باد په میړه باندې څه کوي خبر او را ما وکړه د خدای نه بخت پالتو نه استې مو ولا ای چوګړې په شانتي ته درې خزې سالو خزې سینګه ساتي قالو ور نشته خدای نیک بختی و تر اس و دو په ساعت وی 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 نو دوستانو ډبل ټیپ کې لایو شي کې ټول خزا مشکل نشته دا خبره پرې د پرشمن دی په توره 5000 دا څه وی یار او ما خرابې انځه زره په ما پیږي ما نه نه 24 نه میچو ګټو او کنه یار میچو ګټو دوستانو میچو ګټه کبه ما ډبل ټیپ کې لایو شي بیا په پنیشمنت کې کنه ته رښتیا ته زما پهلا پنیشمنت خو وکه کنه یار ولا زما پهلا نه پنیشمنت وکه ته ما نه تخته دلې زدا نه نیم تخته دلې دوستان لایو شیر کې مړه دوستان ټول لایو شیر کې زه ټول لایو شیر کې باجا کوي خبره ووره تا به باجا کو دوستان لایو شیر کې نه دا د ځړګه کنه واو کیا بات ته ریا را خزا 3000 شو زه یو کس یا ته وی 3000 پچو باندې پنیشمنت دی 3000 سید وعلیکم سلام مړه درود سلام بس چالو کا کنا پنیشمنت بکه خو پنیشمنت کې به ګوره حرام توب را سنه کې زړګا نو ملي ستا ته حرام ښکارم نا کنه ته نه یې کړم کله کا تا ور چالو ډبل ټیپ کې نو هم به مننه ثانک یو ټول څه مننه کوم نوابو نوابو گیم ګټل غوړي محمد ثانک یو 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 ګول یای چالور ګلونه پکې پلی کوي یو بچې دا څه شي کنا کینګ مننه دوا کسان ګلونه ولای دوا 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 نه یې مننه دوستانو ته ډبل ټیپ لایو شي ټول څوک نه څوک بخدي گا ولي واځه کی دلا په تاسو کینګ بغاشي پورا کوي یو کس دوا کسان نه وی ګلونه ولای قسم دې کړه څوک بدمعاش کینګ بغاشي غم کوي یو کس بل ګل بس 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 پیور شوړې کزړګا یا یا کدا چاته وای چې په یو شوړې کا تل د ما سره کس ناشته ده غلې ناشته کینګ ګوره او کینګ خپلان نشي نه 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 دلته ما سره د کینګانو کینګ ناشته ده څوک وعليكم السلام ټولو ته سلام ده کینګ ګیمو ګټه کینګ زشاله ها سید ارمانی مننه نه ګیمو ګټه 3000 په ډبل کې پلی کې دوستانو ډبل ده ډبل ال زوانانو زشي نه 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 ته پلی شو چل تیڈاسی وکڑلی دوستانو پام کوی تھینک یو دوستانو پام کوی کنا منا نزڑگا یار ما خراب ہے گیا سمید نجار کی یار جلال خان تے کول خان راغلی غلی کی نہ کنا جلال دلاڑ تو رے دے جلال چٹی پر دے گا غریب خپل لا ٹولا دوستانو پام کوی کنا تو اخیرے کے کجا پلا دے اخیرے کے وکڑ قسم دے بے ایم نمنم ټوله ولې زړګا ډبل کی ډبل خلاړې میراث یار درون سلام دې ته زړګا ز پنیشمنت کا وا پنیشمنت باندې درتین شو یا الله خیر کی والی او کنه پنیشمنت کا باندې راغی دوستانو پلیز خیر دې کنه قربان مشه مالګ ورګې مونګټي پزماری لگا ولا کر بوستر کی پلی کی بوستر کا ته چا پلی کو تھینک یو پرویز خان بوستر کی اوکے دوستانو پلیز ور بچی کینګ دی کینګ افغان دی مانا نظر ور بچی بوستر و تا ولا کا وے بوستر تھینک یو کینګ افغان تا شکر دوستانه ټول کینګ افغان تا زونه کی دی الا بوستر ما سم دل تا کینګ نه کینګ نکنا را سنا اے زما کینګ ته نشي گسی دلی تو بس ګور کنا کې بوستر و کنا دوستانو خیال کا وے دوستانو پلیز بوستر پکې ولا گا وے قربان مشما ټول کینګ تزونه کې دی ثانک یو تشکر ټول او ته ولي کوي مانا نه مانا نه دستانو
بوستر کی فالو کای بوستر کی پلی کای بوستر څنګه دې دوزی وشتلی ازدې ماخه کی جافله نه منم ازدې ماخه کی جافله نه منم ماخه کی زم نه منم ګوري وسه پوری دې ماخه سوي 10 سکند کی جافله نه شتله سکند لا ډیر ټی تا ما ته ویلی او چا اخر کی نه منم تختبم نه ګوره د سینه چې به یو ګیم مګټه به وچ نور نه کوم تختم تختبم نه لا دې خیر وکي مړه په ځان مې بروسه شته ان شاء الله مرګره راغله د خپل دوستانو دوستانو پام کوي ګوري اخر کی پام کوي ها جرات را سناست الله دې خیر دوستانو ټول ریډیو صحیح ټول ته سلام دې ټول امده کیونی صحیح ها اوف اوف دغه سیم خان ټول کینګ ته زرونه کې دی افغان کینګ ته کاج خپل نه مانی به بیسټ اپ تر کیږي چې خپل پکې ونه کوي ما کوي الله خیر ناشتا ناشتا چې خپل نه مانی دی وعلیکم سلام ناشتا شکر دې خپل زنده کوم نه خپل څنګه دې وشتلې څنګه دې وشتلې مشکل نشته کنه دا خو بار وخت نه ناسته کنه پنیشمنت دی وای خو کنه چې د ګاډی نه دی کوش د ګاډی نه دی پینځه راوند نو وها ها بل ا بل پنیشمنت کده دی سیټ نه غوړه ته نه و چې دا زنه شم کوه واغه ز جنې نو زاله په دې کرسی باندې شاته واوړه او بیا ځان ښکاره کا میاو میاو لاس کړه ته وکا ها بل ټول ډبل ټاپ کوي زړګا دل ته څومره کا بل لاس کوي لاس کوي د بکري आवाज وبس ګاډي کې نو زړګ باندې اوس څنګه پنیشمنت وکم پنیشمنت دی وای پنیشمنت نه دی والله کو تختم مشکل نشته ګاډي نه دی کوشا پینځه راوند نه دی ګاډي نه وها سن آسان پنیشمنت دی او ټول ته سلام دې زړګا لای مننه قربان مشم ټول اس خمنه نه کوم یو جهان مننه ټول لایف شي کې ټول ډبل ټاپ کوي بوستر کی پلی ہو کے دوستانو ہائے ہائے نوابو ٹھولو تو سلام بوستر کی پلی ہو کے زما غمر گرم کڑی تا تلے دے چا کلر گور ہے دادا گاڑی سر دے سر تھینک یو نوابو پے پروگرام مڑ گیا دادا دی تا راؤنڈ نو پے پروگرام مڑ گیا پروگرام مڑ گیا نا اس میں پلین گاڑی وڑی اوری دای دای کنا دوگو تا ګین ګټل غوښته سوای پروګرام ورګی مشکل نشته مالا به شکل پروګرام ورګی دوستانو یو زړه تاوشه چا چې په ځان برو بروسا نه پاله به شکل پروګرام ورګی ټول ډبل وکي ډیر ګلو نه ولې زړګا دوستانو به شکل پروګرام ورګی ټول ریکارډینګ ولې او یو تای کای د شکل پروګرام ورګی وا ټایم پسای کړی دی نو پټانا لا چادر دې خمی دې ډېر ډبل کې زړګا ډبل داس کې دا خو دوه شو تا وشه زښه دوه شو کنا ټول کمنټونه کې ولي کې د شکل پروګرام ور گیا ل زښه پر سر ور گیا دا څو سالور نه یو یو اوس ما ته گاډی ښکارا شو یو شو یو نه زړګا سیر ټیم کې درا وېشتو ډونټ دې کټ چی شه دې دوستانو ټول کې کوي دا دې تر باندې پنیشمنت درې سره ته پورا کوي سالو شکل پروگرام ورګه نه دوا دوا چالاکی باندې کی ماته گاڑی معلومیږي والله کته ته